دستور خدمت منشور خدمت دستور خدمت منشور خدمت ये जो दे मुसलसल ये दस्तूर खिदमत ये सबसे निराला है मंशूर खिदमत ये जो दे मुसलसल ये दस्तूर खिदमत ये सबसे निराला है मंशूर खिदमत दरख्शां सितारे है खिदमत के पजगड़ा मुलुगू की द जगड़ा समाजी कारकुन ला अलखा द नाजिम हाजी मोहम्मद शफी पहुजरा की यो रंगारंग तकरीब मुनकिद शो पदी तकरीब के द जगड़ा और द अखौशा इलाको नुमवड़ तंजीमों मशरानों आलिमानों और द मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ लड़ों की खल्कों पर गण शमेर तादाद की शिरकत करे हो द प्रोग्राम कुर्बा और द जगड़ा समाजी कारकुन सदर कारी मोहम्मद यूसुफ रागले मिलमनोता पखे रागे हुए और द जगड़ा समाजी कारकुन पहलू जलोई हाजिरीन खबर कर रागले मिलमनो पकपल तकरीरों के द जगड़ा समाजी कारकुन पहल जलु बांधे रणा वाचोला और दागई पफलाही कानून बांधे हा दागई स्टाइन औकड़ा और उम्मीद सरकन को चे दुई बा प मुस्तकबिल के हम दकशान द अवामो द फलाह द पारा कार कवी पदे मौका प झगड़ा और मलोगों के प अख नंबरों बांधे इम्तिहानात पासकोलो बांधे तालिब इल्मानों के इनामात तकसीम शुल जे सरा पहाड़ माशुमानू चाचे सलियोक रजी बाजुमाता मुझ अदा करो पागे के हम इनामात तकसीम करल जगड़ा समाजी कारकुन माशाल्लाह यौदा से तंजीम दे सीधे के 100% शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा यौदा से खलक रागरी सी बिल्कुल द अल्लाह द इंस बल्कि द इंसानियत द खिदमत द पारा टोल रागुन दी और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जमुंग दा इरादा और दा मकसद दे कि कम की गरीबी इंशाल्लाह दा आगे सपोर्ट बा जमुंग तर सर बई मुंग बाकी तब हर सर सब इंशाल्लाह ताला और दा से सिंग चिदा इस्लाम हवाले सर सिंग खबर शुई दी माशुमानो माशाल्लाह इनामात वागे तासो को तो पूरे तंजीम यो इजलास हो नो इंशाल्लाह कोशिश जमुंग दा दे कि मुंगा दा खलक कि कम गरीब दी दा बस अकबल जान सरा रवान की दुनिया पता को दोत के दुनिया पर दौड़ धूप की कि मुंग सरे ही बस इंशाल्लाह शाता ना पाती की और इंशाल्लाह ताला दे मकसद दा पारा द किली टोल मशराओं सरा मशवरी की और नूर मशरानो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम दे खस्ता शवे दे नो दे सरा मशवरा को और टोल के ले इंशाल्लाह दे जगड़ा समाजी कारकुन को शमूलियत की 700 डेरा मेहरबानी 700 पर खिदमत के इल्तिमास दे सुमरा 10 रुपये 60 रुपये 50 रुपये 100 रुपये 0 रुपये सुमरा चावसी अगर जगड़ा समाजी कारकुन के वर्क के और इंशाल्लाह उम्मीद साथे सीधा पैसे 100% इंशाल्लाह गरीबान वलवजी دا نن خدا مونږ کوم موقع باندې چې ناستو دا جګړه سماجی کارکون یو دستور ده او دا دي تقریبا زما په خیال کال کې هم یو ځل کوي نعمت سبحان باندې تاسو مو کته چې دی بلا ما شومان ولا چاله په موز باندې چاله په سکولونو کې په فرست سیکنډ تھرد پوزیشن غستو باندې چا کده علاقې د پاره خ خدمات او هغوی ته انعامات ورکل نو دا د ما شومان او سلف زایو په دې کې ما دا سو کتل یا تاسو مو کته جدا سه ما شومان دي چې هغوی په بلا 40 دن کې یو ورځ جمع سره جمعات کې موز نه قضا کړي هم ډیر کم عمر کې نو دا د عالم اسلام د پاره یو ډیر غټ میسج دی خدای دې وکړي چې ستاسو کیمرې په شیشه د ټولي دنیا ته ورسي چې دغه سما شومان هم د خپل الله او د خپل نبی طریقې اپناوي دغه تنظیم ولاله دی الله مت ورکی خوشاله کامیاب وس د جګړه سماجی کارکون د دې تقریب کې شمولیت د پاره دعوت راکړې شو په دې ډیر زیات خوشاله ما او په دې ډیر زیات خوشاله ما چې په علاقه کې مونږ ترناف سیول سوسایټي کوم یو جدوجہد شروع کړو او یو تنظیم مو شروع کړو د دې غرض د پاره چې معاشره کې پازیټیو تبدیلی نه راولو هغه د خدای په فضل باندې په علاقه کې خور شوی دی اوس په دې جګړه کې درې تنظیمونه دي په ملوګو کې تنظیمونه دي ترناف کې 2 تنظیمونه نور دي او د ټول تنظیمونه د خدای اخلاص نه لګیا دي
او خپل ذمہواري هغه ادا کوي او د دې نه به ان شاء الله پر روان ډېر لږ وخت کې به ډېرې تبدیلیانې راشي او کوم چې غریبان ماشومان طالب علمان دي هغوی سره د مدد کولو دغه رنګ د مزدورانو سره دغه رنګ د بلډ چاته ضرورت وي د هغې ضرورت پوره کولو دپاره دا کوششونه سماجي کارکون ډېر ښه طریقې سره شروع کړي دي او موږ د دې ډېر تعریف کوو الله دې دیم کامیاب کړي سره زموږ د نورو ټولو تنظیمونو زه د جګړه سماجي کارکون ټیم ته مبارکباد ورکوم په دومره کامیاب پروګرام باندې یقینا دا د وړ خلک دي او ډېر زبردست په لږه عرصه کې دی چې کومه کامیابي دی ته حاصله شوه نو دی د مبارکباد قابل دي همدغسې چې دی دا کوششونه کوي دا بېلوسه خدمت کوي انشاءالله هغه ورځ لرې نه ده چې دی به انشاءالله بیا هم کامیابي کامرانه به وي زمونږ ورسره هر وخت لکه دعاګانې هم دي ورسره زمونږ به ورسره انشاءالله چې مرسته هم وي څنګه چې دی دا خبرو که واقعي چې نن ډېر زبردست پروګرام وشو ماشاءالله ډېر غټ پروګرام او زه دی ته مبارکباد پیش کوم او چې دی کم کار هم کوي لګیا دي هر لحاظ سره یعنی قابل تعریف دي او زه امید ساتم چې دا انشاءالله دا کار به جاري وي او زمونږ هر لحاظ جاني مالي چې څه خدمت یې انشاءالله مونږ پیش به یو شکر الحمدلله ډېر ښایسته پروګرام وشو او ماشاءالله دا پروګرام به جاري او ساري ساتي او انشاءالله دې طرح مونږ په دې کې تعاون هم ساتو او انشاءالله هر قسمه مالي تعاون به ورسره کوو منډه تړله به ورسره وکړو او انشاءالله نور ته مطلب د دې پروګرام موږ د مطلب وینا کوو چې مطلب دا پروګرام راشي او دا پروګرام کې شامل شي په اخر کې د ملک او قوم د ترقۍ لپاره خصوصي دعا وغوښتې شوه. نعمت سبحان، چمکني ټي وي، جګړه.